بسم الله الرحمن الرحیم زه محمد الله سبزه تاسو رور تاسو رپورټر 50 کې ډېر خشته باران شو او کافی هوا سره تیز هوا مو غرچ چمکم او د سمجوره د وجنا ما هغه وخت کې ویډیو نکړې شو اوس تاسو په خدمت کې حاضر را اوس هم باران په لغه کې چالو دي که تاسو ګوره په زوم کې نو ډېر معمولی انداز کې اوس هم لا چالو دي البته د پېښور طرفونه چې کوم دي نو په هغې کې په مزه مزه رڼاګانې راغلي په اسمان کې او د چارسدې دا کومې دېخوا علاقې چې دي نو هغې باندې اوس هم لا هغه ګهرې بادل دي او د باران سلسله پکې لا فلحال چالو ده په بعضې موسمیاتي سایټونو باندې خو د سبا له نه بل ورځ دپاره د باران امکاناتو او په بعضې باندې چې دی نو عمنن پکې سلک ډېر د باران امکانات یې ورکړي وو بهرحال د یاهو چې کوم سایټ دی د باران د موسمیاتو نو په هغې باندې سبا له نه بل ورځ وو نن صرف ګهرې بادل وو بهرحال خدای پاک چې غواړي نو موسم یکدم بدل کی او که تاسو ګورئ نو پرون چې کومه ګرمي وه نو د موسمیاتو مطابق تقریبا 37 ډګری کې ګرمي چلېده او نن چې دی نو یکدم تقریبا 22 خوشا ته راکوچ وه نو بس د خدای پاک په دغه کې قدرتونو کې اس کمی نشته پساب کې که غواړي نو ګرمي هم جوړولی شي او که خدای پاک غواړي نو یکدم موسم دونه یخ کی چې د خلکو ورته بیا یخنی وشي بهرحال دا و د موسم حالات ستاسو په مخ کې چارسدې کې ماشاءالله کمې اونې غنې چې دي نو ډېر خسته طریقې سره وینځلې شوې او ډېر خسته تک شنې شنې راوختې په نظر باندې به که ستاسو راځي نو ډېر خسته شینکی ګیر چاپیره ښکارېږي دغه د موسم صورتحال ستاسو وړاندې تر دې وخته پورې زه ستاسو رجاب غواړم الله پامانی.